جی السلام علیکم پدا سے خویندو یقینن چې ګمډیر ونه ډیر ویار کوي فخر کوي دا ډاکټر هم سره موجود دی ډاکټر صاحب تاسو یری کې نه ته ته خو چې راتلم زه ډیر جاتو یری دم ما ته شي کرونی دی دی کې اسمه غبرو شان چوم تاسو سره لیت چې ګورن یقینن ما تاسو سلام الهویږي نو اول درته وای چې تاسو سلورش ګنټي سلورش ګنټي زندگی په دې کرنټینا سنټر کې څنګه تیریږي او ور سره تاسو کتون کو ته بس میسج ورکول غواړي او زموږ دا کم افورت چې دی ته څنګه ګوره دا خو زموږ جاب دی لکه دا مونږه راغلي دي چې دا د مطلب خو نه چې لکه سختی را لومږه شاته شو نه دا زموږ کار دی دا مونږه کو نه یاره بل خبره به خدای پاک نه کو دعا کو ابل شي زموږه بس عوام ته دا دور کوي چې تاسو لکه شانتې احتیاط وکي چې کوم تاسو ته حکومت سوې هغه معنی افعال وکي تاسو که لاس وینځل شو 20 سکند لپاره صابون معنی روټه نه پہلا شو روټه نه پښ شو بلکې هر 15 منټ بعد تاسو وینځي کدی کې سبدیت نشته خبره ده ملای چې لکه فاصله ساته یو خپل وکي 3 فټ فاصله یو بل کې ساته خبرې کوي یو بل سره خو 3 فټ فاصله کې کوي ترې بل خبره چې لکه اوس موږ سره الخدمت شانتي یو فاونډیشن دی هغه موږ ته ګوره تاسو ګوره هغه موږ سره هر ګراوند کې سپورټ کوي صرف دلته نه پورا ملک کې سپورټ کوي ایون نور دا پی پی د پر عموم سپورټ اغي ور کړی دی دا افتاری سهري د پر هم سپورټ اغي ور کړی دی تاسو خیر تاسو چا سي دغه کیږي فوډ پیکیجز هم اغي ورکي چا شي هیزت کیږي نو اغي دي سر امداد کولی شي لکه چې دي داخل کو ته پروواید کوي صرف دلته نه هر ځای کې چې سمنم کوارنټاین کې خلک دي ای ټول ته دي پروواید کوي کو فوډ پیکیجز وی کو پی پی دي کوي دي مدد کوي دي په پورا پلیټ فارم باندې تاسو خیر زتا سره کوم تاسو دي سر مدد وکي لکشانتي نو جی اپ ہمارے ساتھ کیا شیئر کریں گے میں بس یہی ڈاکٹر صاحب کی بات کی تائید کروں گی کہ ہمیں چاہیے کہ ہم گھر پہ رہیں اور باہر نکلنے سے پرہیز کریں اور جس طرح الخدمت والے اس وقت ڈاکٹرز اور مریضوں سب کا ایک ساتھ خیال رکھ رہے ہیں کیونکہ افطاری اور سحری کا ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ جس میں امیر اور غریب کوئی نہیں ہوتا ہر بندے کو کھانے کی ضرورت ہوتی ہے تو جس طرح یہ لوگ خدمت کر رہے ہیں ہم لوگوں کی اور ہم پوری طریقے ڈیڈیکیشن کے ساتھ پیشنٹس کا خیال رکھ رہے ہیں اس طرح سب کو آگے بڑھنا چاہیے اور اس مشکل گھڑی میں ملک کی خدمت کرنی چاہیے ریسنٹلی کچھ ڈاکٹروں میں جو کچھ ایسے باتیں سامنے آئی ہیں تو سب لوگ گھبرا گئے آپ کے حوصلے کیسے ہیں جب ہم ڈاکٹر بنے تو ہمیں پھر مریضوں کی خدمت کرنی ہے اور ڈرنے کا تو ہم مسلمان ہیں اور ہمیں موت اور زندگی اللہ کے ہاتھ میں ہے تو ہمیں ڈرنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا دیکھنے والوں کو آپ کا میسج کیا ہے احتیاط کے حوالے سے صفائی کا خاص خیال رکھیں ایک دوسرے سے میل جول کم سے کم رکھیں گھروں میں رہیں خود کو بھی محفوظ بنائیں اور اوروں کو بھی محفوظ بنائیں تھینک یو اللہ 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 اللہ